السلام عليكم نريشا اختر مبارك عيد مبارك سينغا تاس تيك توك او بخير خير ايتو سار س ٹائم دے پنزے منٹ اپاس پنزے بجے من زم کو بیا لاڑو یو کسر می کارو نریشا س سامان ائی مترا ائی سو مطلب الان دی بن می تا رستو ائی مترا رستا کنا ہرا لے روڈی کے اور سر کو جو خلق تاس ور ویڈیو چ گوری ڈیر لیٹ بھائی او منگا خو چکم دی وقت ای پاس دی پوشے کنا بو کم او بجے چکم دی غلای جمع اختر اوسو کم نشته اوسو دی برار کی رواني आवाज یو باندې مې راشي د اختر دا شروعات په دوه کم ځکنه یاره باندې خو په دا نو تخت او کنه جی کسې خزي کپڑے پړې و چینج کو بیا ان شاء الله غ پلا کو یاره زما سره کپڑے دی کنه ا غندلې شي وی دی سو جوړا پینځه جوړا راغلې دي څلور جوړا پړې دي نو بس جواز دې روان کړې مي وی بس یو تا رسما اندازه جواب ته داسې د دینې پر ووته ما چکر به مو د اختر د سهار ډېره مزه کوي دومره ښایسته هوا لګي ښایسته موسم دی که دې سیډ ته خو ستا سیډ د موسم څنګه تاسو راته وایي نو کپڑے به چې راوالو بس خو بجلی خو مونږ هسیم بس که بجلی وکړه نه زمونږ کار روان مونږ دونه سولر و دونه بیټری نه چی چې سیګان تم لګاو نو جواب څنګه راشه بس هرېک بیځه سهار کوم استری کوم خدا چی مشکل تو چی خوراک مراک کوم بیا ډارې خبرې کوم مګا بیا په مېټ کې لګي نو سنگ راش کپڑے تیرا لوم بیا ډارې کیسره کوم کایری سیب چی کم نه ہے خوار کړی یا ته چې سو پر جواد راځي نو مونږه وجه قبرون تل کې دوه وو ا ان دادی مطلب یو سلو پینځه قبرون یې دلته کنه نو نه کیان دی ورشه دوا په توګه لګور سبق او یو پرې بچاو ته مرغ لوي د خیر سره قبرون تم د خیر سره دوا بچاو د لاران اغلو بس فل حال ورته یا کوم کې ویټ کاسه هم بس راځي خپل به ورو دي کوم و کوټه ورشه لګ با هر څه ځان ته ریډ کو اختر مبارک شه خیر خیر سره مبارک شه او ها ایګه غاسه نه مکراونه ما اٹھے منگا بیخی والا اوزگار نو بس اختر وقت روی گا سبر کدی کسان سر ملا گم بیا سر ملا گم مزی تب دو مبارک شاو دے گا سبر کدی سر ملا پا خیر ملو شکنا بیا گا پلکو کیخا سلو کتو بی اختر مبارک شا اختر مبارک تم وہ تولو تو ایک ہے اختر مبارک شوی کنا نو در کسر مبارک کو بس ایک ہے کو یعنی مکو پا دیا مانا دونا غاڑی میں مکیا در غنو کنا قسم دے لے دیکھا سر ما دونا غاڑی اور کچھ پکاڑو غاڑو اس طرح کا مبیا ویڈیو نے جوڑی گی دس کار کو کندو سر زل ایک ساتھ بس خبر کم زک چیل تو مل مانی اول کا کیمرہ سے پاکو ہاں دس سر زل ایک ساتھ بس بی ویڈیو جوڑم تک جو زل تو چا تول تا اختر مبارک کو 1x1 تول لبورز نیالا بمی مور دس پہ لے میں ان شاء اللہ رستا فریش بیا کا پلاگو ہاں چل بیاو کلک بیلالا دس چل لک بیاو کدی دی ویڈیو کلک دس چل بیاو کا بیلالا تیار شکن لگ دیو کا لگ دیو کا اسٹیل لگ دیو کا صبر کا صبر صبر کا صبر کا لگ دیو لگو کو مکہ اسٹیل کو مکہ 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 وقت نے وقت دی خستہ اگ اگ اے ادا سی چھو لگو بے ہرس تصویر وست یو کرا ون شاتا نہ رکھ کر شو دسی کڑیو بیبی آئی مس یو مڑا دا کیمرا ولی دونا زل زل کیمرہ خسا کیگی او بی ہی فوٹو شوٹ روان دے او ما جس یو تصویر ہم نہیں ویستی او نے میو ویڈیو جوڑا کھڑے دا یار یار بس خوشحال پدیم ہاں چے بوسن میں ویڈیو جوڑا ہاں یس دے کا سبر کا دا فل وائٹ کی واچ ہوما صحیح شو دی راز عثمان مانا اے راز دی جڑا کی بکینو کرے دا جڑا بم لمبولی و راز مڑا جڑا بو بین جڑا چرتا جی خان چرتا جی جواب درنو کو او نه هغه اورینا جواب را کول خلق اورینا اے او اے او وګم دایو خیو جواب ورکو تشکر هغه اورینا ستار اورینا کون دی خې وګی نه اوري سیریس هغه خې وا ټپ دی خلکو ته وای ته صبر کس نه پوز دا هغه ورتا ول خې نو نو دې ته پتا راست خلکو څه ویما خلکو تو وای کنا ته به جنو مون سره کلی خبرې کوي جنو مان ولا کې د چوزګار جنو مان چې کم دی اچھا دی اوسګار زم جنو مان نشته نو جوړه کې سره میټ ابه عجیب بیبی بابا تلاڈو بیبی بابا زیمل زیمل
زما له کپڑے چینج کی ڈریس چینج کو ہے اوپر اے ایک ویڈیو شوٹ یار یہ عید جو ہے نا وہ جن سے عید تھی ہماری وہ قبرستان میں جا بسے واہ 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 عید مزہ نہیں کر رہا چواد دکڑے بھی کم از کم دو کر سو رخصت موسم دی کم از کم چواد دکڑی بھی اور کٹ پگا لنگا سر خزا ناستی اور دی لوانڈا دے دانے دا دانے صبر کر دے دی 30 کلو مر دے اگبل چے 26 کے اور ابل چے کم دے 28 تھی اور دری وانو گیم وعدن دے کڑے او این دے کڑے دے 22 23 تے دے کڑے او عبداللہ لے ور کئی نا او د پسیا واد شیز نشتا چولو کی یار دا سلڑو گیم اون مکل کنا یو بیل یو میو گٹو دا کر سر یو لا ودا وا خلکو تاسو ما ته داس وای کنا مگوا ز اختر ولی دونا بورنگ بورنگ لا فرق گرمی ډیر را دا ولا بورنگ دی چا چا کرو تم زرنی کی قسم دی چلا بورنگ کو زو خور زم مړه بس نه سم لمبا بیا ان شاء الله نور گپ چکم دی ما زی گھر ور سر کا گو بیا ور سر نور گپ چکم دی ما زی گھر لا گو خلک سات سم لاستم خوب را لبی خین را دلو تاسو خبرته وی چې ما خدا ټیم بی خو ناراض نه بیا وجری درو ته ما روټه او الله کې شان بس دا وړه سزګه جو روزو نه پس جاری پختر کې ډیر روټه خوري کنه میدا وسره خرابېږي نو مس لګه شان مو خوړه دغه چې بیماری می تیرا کړې ده پته شته راته زور راته پتا نو وای وجری کیو زراوان شم بهر موسم خسته شو اوس با لګ خلک روزي روزي اوس خلک فلم راوتی خو مطلب صرف پیوزي نه سوګرزي دی نه نزبا لک شکر ما کرو خیر دی موسم زګه چې ډیر تیات خستا شو غرونه پناش مخامخ بغور نه خیر دغه نه دیزنه غرونه ټول پناش دا خیر او وجره ته ورزو پیګه پلا غو راځي دل ته وجره مخ کرا له ما الله نه ټول روټه مخ وړا عمر نور سرورو سرورو یا سر سر اے او تا امدادیا داد پوری ورته جواد در جوړا گنڈلې زہور نامی توله جوړا گنڈلې زہور زہور نامی ہے زہور تا ولی سنگ ستا پدا خو نامی وستی بیا ولا ګورې اوس نو چې بیا ولا ور نشي ګورې ټول گاګ دلا غیم ولی اسی وی ولی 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 سړ دې راکې لګړ شولې سشي مانا اوسم درته لایو جوړا پاتې ایو دی خراب نو وی دی بابا پرې خو نو خو به ټیک ورو نو میرو نو ایو اوسم پاتې کوم نو غي سري شي غي سري شي نو مال ضروري کړه کپڑے پیسې ور کړی پیسې مال ایڈوانس یو ور کړی فسنه دی ولی باقی نو ان شاء الله ګورا نو ما خبر اورا دا ورځ یاد ساته غټ اختر به چرته زی دا خو بزل نه ویل داسې استاد بیا راځي غټ اختر داسې مکوا ګورا داسې چل کوا ما خبر اورا کپڑے راوړی کنه کپڑے ای استاد بیا راځي دلته راځي او یقینو کا کدلته ما دلته کدلته دلته ما ته اون جړل پس روستر کو کنه او دا جواد بیزت نه کو دکان نه ربان نه کو تراش کو ما نه بس صحیح ده کنه بس زه ګوره کنه ان شاء الله ته به ګوره بس وی جواد ډیر به مر پسې کړو مخ ته ست تلک صبر وکړه وای صدا بدل خانه ولم یو جوړی دکان کې پرتا چای پسې یو ز پازاب کما ای پسې یو ز پازاب کما خو اجه دا سی غوبه دا موسم ګوري چک کای ای ای غو چلی دو لکسا توریز وا او هوا ور سره چلی دو دا موسم او سر داسه صفا کو کنه دا لاک علاقے ور سره دا سره خستا کو او هو نه هلا پر اختر پر زم دی فوتبال لگی ما ویل اختر پر سب فوتبال نی خو دی لګول او بیګل چې کوم دې زمون پارٹی دا پارٹی باربیکیو بکو وزرا کې ان شاء الله هغه پوری می بلوګ دې سر کړه هغه بلوګ هم جوړو او هو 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 استغفر يا رب دوبيت يا حسن يا رجعت
یو نیم سړی وی کنه شاده دا گس وی وادر الو کی بی خیمه تر ماخامه پریم سبنه کی صرف خزارا ولی ویکټ بیٹا کشته وی ترخ کی بدن نہ کما شکر الحمدللہ زدا سی پختون سړی مجذب غلط خبر نه کوم سخره دې گوا از ګل لگ را مون زو دز بورتو دلتم ټایم ډیر ویسټ کو اگړې تراولا جمالا یا نګړې اول غړې اچھا مون زو دز بورتو کنه او بیا بچ کم دې کوکینګ موکینګ کو تاسو خو مې وې دي کنه باربیکیو بالا هغه دې پارٹی دا ابا کو نه تر مې دې نه را روان دی خیر سلام اے وقت بے قرار شیو افغان مزے گوا ترنگ بلے موبائل کرا سر چارج مشتو دو ٹائم رس نیچے چکور تلا موبائل چارج تلا کم دیو سوی داری کسان سرے بازار تروان کما ہم بیزی لوگ ہے او سے بیگا دا پار پریپریشن کیلے میلم روڑا لا چکن چکم اغم سرکا کے چکم دے خوش را خوش کل او ما خوشران ان کا بازار تم نکری دی نہیں بس اس اس کار دے ہمسن ہو یہی تم پتہ لگے دے چے بس دی ہم دا کار دے مکل بزور نا کلر دے بولے آ اس می برنگ پاک کو این اوس را سینا گٹھو روان دی سونا کیوٹ کار یو گورا کم کچارن والا اپالا دی خود نے کیوٹ دی ہمارا تالا کو خبرم نہ دی یار انے زکنا پروگرام ذرا جوڑ کے خل بلا سکا دمو گرو جما تکو نیر شمون سکو روزا موبائل چارج تلا کو بیا گپ لگاو پشمانی کی مازی گر شو باربیکیو پروگرام روان دی صبر کہاں جمل پکے ہوا جمل پکے ہوا پکے ہوا وہ پکے اور نزیک اور نزیک اور نزیک اور نزیک اور نزیک ماں ماں موبائل دے ورس اور نزیش اور نزیش اور نزیش پکے گئی دا چنتا پوزی پری دا گنیزیشا کنا زیمل ہاں او پوکی ورک ہزا پوکی ورک ہورل پوکی ورک یوسیر سیر چا گورا پوکی ورک وینا باور چیدا وسونا ٹیم کی پخشی ہاں دا وسونا ٹیم کی پخشی ہاں ٹھیک ہے پکی سونا ٹیم کی دشمنی کی ما دشمنی کی عمر اخواری کو بس عمر دشمنی او خی او خی او خی شی او خی چا کرے چیز اس کار پی لگا فادی خو او دا سی دیو ما کنا سی یاد اس ما سری جو سونا می ما خو ما تا سینٹ کما تا سینٹ بازار سارا سر پکی 200 روپے ما کیف تا سینٹ کی 200 روپے ما سری تا جے روی 200 روپے کی ما سری دا ابو تمی چیرین کولو سان تا میوتی اوئے گا پروگرام ما تو پتا لیٹ تھے تھوڑے لیٹ اپ چھوڑے جب نیٹ نہیں ہو میں اپلوڈ کو لیں گے سبسکرائب کی ان مکی شیئر کی انشاءاللہ ملے گی میں نیکسٹ بلاگ کی خام خام اس بلاگ کی اور زام خیال ساتھ اور یوزل بھی ہم ترم ڈی ڈی روم برا کشو